زمونږ رشتې نن سبا تر کور پورې دي، کور مو څنګه دی، کاروبار یې څنګه دی، نوکري یې څنګه دی، نور دا تپوس نه چې یاره د هلک کرکټر کردار څنګه دی، د مور او پلار نافرمان خو نه دی، تارک الصلات خو نه دی، نه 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 نه، بس چې نوکري وي. حضرت بلال رضی الله عنه خپل رور خالد ته رشته وي، یو کور ته ورغه، رشته یې غوښتله. مونږ خلک چې ورشي څه وایو، دومره څه وینو خو مونږ نور پسې ورزیات کړو. څنګه مونږ دومره پټي دي، مونږ دومره جایداد دی، فلانای زوی مې دا کار کوي، فلانای زوی مې دا کار کوي، او دا زوی مې ښه غټ تعلیم کوي، دا به هم ښه غټ نوکر شي. دقسې مونږ خپل تعارف کوو، او تقریبا مونږ 50% دروغ هم ورسره کوو. حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ خپل تعارف څنګه ورته کوي؟ وی زه بلال، دا زما ورور خالد، زه هم غلام، دی هم غلام. الله په مونږ باندې فضل وکړو، الله مونږ له غلامۍ نه وباسلو، او په مونږ باندې غټ فضل دا وکړو چې مونږ د کفر په تیارو کې په جهل کې وو. الله رب کریم له دې کفر دې جهل نه الله رب کریم دې تیارو نه مونږ اسلام رڼا ته راوستو. دا زمونږ کردار دی، دا زمونږ جون دی. که تاسو زمونږ رشته خوښوئ خو زما ورور ته تاسو خپله بچی راکړئ، او که نه وي بیا هم الله دې تاسو نه راضي وګرځېږي. هغوی چې د ده دا رښتیا او د ده دا صفا کردار واورېدو، وایي ای بلال مونږ د ستاسو رشته خوښه دی. چې کله را روان شو ورور ورته وایي ای زما وروره داسې څوک وایي، ته لاړې خپل ماضي دور ته خپله غلامي ورته یادوې او د کفر دور ورته یادوې. داسې به دې ورته ویل چې مونږ نبي علیه السلام غلامان یو، او مونږ دومره غزواتو کې شرکت کړی دی، او مونږ د نبي علیه السلام خدمت کوو، د اسلام زمونږ د خدماتو صفات به دې ورته بیانول. حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي ای زما وروره سچ حقیقت مې ورته بیان کړو، ولې ته غلام نه وې؟ وایي ومه. وایي ته د کفر په ته د جهل په تیارو کې نه وې، ته د کفر په تیارو کې نه وې؟ وایي ومه. خو دا حقیقت ما ورته بیان کړو، او د دې حقیقت په برکت سره الله تا ته رشته در نصیب کړه. ما عزتمندو هغوی یو داسې پاک ژوند و، هغوی یوه پاکه داسې زندګي وه. یو زمونږ مسلمان دی، مونږ کومې خواته روان یو، مونږ اسلام صرف تر خلو پورې محدود کړو، مونږ اسلام صرف تر کتابونو پورې محدود کړو، مونږ اسلام صرف او صرف محدود کړو تر یو ضرورت پورې. بس دې له جاته نن مونږ مسلمان چې دی ځای په ځای باندې ټوټې کېږي. نن مونږ مسلمان چې دی هر سړی مال هم ډېر دی، جایداد هم ډېر دی، روپۍ ښې ډېرې دي، هر څه ډېر دي، خو دې باوجوده سکون نشته دی، اطمینان نشته دی، اطمینان قلب نشته دی، هر سړی خفه دی. ولې خفه دی؟ ځکه چې مونږ اسلام چې کوم حقیقت دی هغه حقیقت مونږ پرېښودی دی. یو سړی رشوت خوري، یو سړی رشوت علي، یو سړی رشوت ورکوي چې ته ورته وایې سبا سلام نه تر باندې اچوي. یو سړی دی لمونځ اودس نه کوي، په غټې ګناه کې مبتلا دی چې ته ورته وایې چې یاره داسې مه کوه. 2 ورځې به در سره میلاو شي، 3 ورځې درېیمه ورځ سره میلاویږي هم نه.